پیر میر علی شاه رحمت الله علیه داغه مجلس کې د بابا فرید الدین گل شکر رحمت الله علیه کرامتونه چا بیانول چې بابا صاحب ته الله داسې کمال ورکړو، داسې فضیلت نو بعض ظاهر بین علماوی هغه د باطنی اسرارونه د تصوفنا د سلوکنا د طریقت نه خبر نی نو هغه وی یاره ما خوریدلیو چې د خدای دوستان د شریعت خبرې کوي دای خو ټول ورځ بابا فرید صاحب او بابا فرید صاحب یادای. دا څنګه توحید دی؟ دا څنګه خدا پرستی ده؟ الله نه یادای او فرید الله یادای. نو آغا پیر مهر علی شاه رحمت الله علیه آغا تو فرمایل اللہ جل شانہ فرمائی فذکرونی اذکرکم، اللہ فرمائی تاسو ما یاد کئی زب تاسو یاد کم. فذکرونی اذکرکم، تاسو ما یاد کئی زب تاسو یاد کم. بابا فرید صاحب اللہ یاد کڑیو، اللہ آغا دے اس بابا فرید یادی. د خلکو په ژبه باندې د بابا فرید تعریف چې دی نو دا الله جاری کړی دی. که خدای نه غواړي د بابا فرید څوک تعریف نشي کولی، که الله نه غواړي د ولی تعریف څوک نشي کولی. الله تعالی چې چا سره مینه کوي نو جبرائیل علیه السلام رو غواړي. جبرائیل ته وایي دا فلانې ما په خپلو دوستانو کې واغستو، انی یحب فلان، د سره زمینه کوم تم ور سره مینه کوا. جبرائیل وی خدای چې ستا ور سره مینه ده زمام ور سره مینه ده. هغې نه پس جبرائیل علیه السلام اعلان وکړي د اسمان ټولو مخلوقاتو ته چې د فلاني سره الله تعالی مینه کړې ده، زمام ور سره مینه ده، تاسو ور سره مینه کوئ. د اسمان ټول فرشتي وي چې د خدای خوښ دی او د جبرائیل علیه السلام خوښ دی، بس زمونږ ور سره مینه ده، زمونږ خوښ دی. آغا آسمانی آواز آغا بیا زمکه تراشی، پس مکه باندې ما آواز وشي چې د فلانی سړی سره د الله تعالی مینه ده، د جبرائیل علیه السلام ور سره مینه ده او د آسمانی مخلوقاتو د فرشتو ور سره مینه ده. نو اے د زمکه او د سمندرونو مخلوقاتو تاسو ور سره مینه کوئ. نو دیم ور سره محبت را شروع کی، فیوضع له القبول، دیت الله تعالی قبولیت ورکی په خپل مخلوق کې. دار چا په جبه باندې دغه یغه تعریف چې دین واغه جاری شي. زبان خلق کو نقار خدا سمجھو، بجا کہے جیسے عالم اسے بجا سمجھو. دا اللہ جل شانہ دا طرفنا دا یو بندا غا تعریف غا سلسلہ اغا روانش. نو مسلمانانو رونو زمونږ د دې خانقاه مبارکه